बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन्हे टॉपिक डायलिसिस या डायलिसिस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन्हे टॉपिक द क्लास 10th डायलिसिस दिन मख्कि मूंग ऑलरेडी डिस्कस करा कि किडनी स्टोन से तवीली कीगी, किडनी स्टोन सिंग कीगी पर कम कम ज़ैनू कीगी प्या दागे नपस मूंग दा खबर ओकड़ा कि आया यो गुर्दा چې کوم مونږ سره دا یو کډنی دا فیل کیږي څنګه دا خبره خو مونږ ټوله وکړه آلریډي مونږ دا خبره کلیر هم کړې چې آیا ما سره چې دینو ګرده فیل کیږي نو د هغې وجوهات څه کیدی شي او سره سره د هغې چې دینو ته بیا ټریټمنټ څنګه کولی شي او د هغې مینجمنټ څنګه کولی شي د هغې په مینجمنټ کې یو شیز پاتې شو چې هغې ته مونږ وایو ډایلایسس په هغه ډایلایسس کې بیا دوه ډایلایسس دي یو هیموډایلسس دی یو چې دینو مونږ سره پیرټونیل ډایلسس دی دا ورکوټه غونډه کې ټاپک دی ډیټیل خو پکې نه دی ډیټیل خو پکې شته ځکه چې ځان له دې کې بی اس کېږي بیچلرز چې دی نو په دې کې کېږي خو دلته کې به چې دی نو صرف او صرف دومره وپېژنې چې آیا ما سره دا پروسس چې کېږي نو دا اخر د څه شیز دپاره کېږي او اخر د دې فایده څه ده صحیح ده نو سمپلی به چې دی نو موږ د دې ډیفینیشن نه چې دی نو سټارټ واخلو که لیټ سه موږ سره چې دی که نه دا موږ سره یو پیشنټ دی صحیح ده موږ به یو پیشنټ واخلو دا مونږ سره پیشنټ شو صحیح ده دا مونږ سره یو پیشنټ دی اوس د ده چې کوم مونږ سره دې ځای کې څه موجود دي کډنیز موجود دي دا کډنیز صحیح ده نو دا کډنیز د ده کار نه کوي چې کله دا کډنیز د ده کار نه کوي نو د ده په باډي کې به چې دی نو څه جمع کېږي ویسټ پروډکټ به جمع کېږي څه به جمع کېږي ویسٹ پروډکټ په جمع کېږي دغه ویسٹ پروډکټ په چې دی که نه دا به زه د یو مشین په ذریعه باندې چې دی نو وباسم ټیک ده مشین په ذریعه باندې به دا زه چې دی نو د بلډ نه وباسم ایکسکریټ کوم دی نو دغه به ما سره دغه مشین ته به څه ویلې کېږي دغه مشین ته به ډایلیسس مشین ویلې کېږي او دغه پروسس ته چې په کم پروسس باندې زه د مشین په ذریعه دا ویسٹ پروډکټ وباسم نو هغې ته به څه ویلې کېږي ډایلایسس به ویلې کېږي ټیک ده دې ډایلیسس چې دی نو دا موږ سره څه کار کوي دی به ما سره زموږ په باډي کې چې کومې ګردې دي هغه کار نه کوي او د بلډ کې چې کوم ویسٹ پروډکټ موجود دی نو هغه به د یو پروسس د یو مشین په ذریعه باندې زموږ د باډي نه وباسي چې هغه پروسس ته وایي ډایلیسس او دغه پروسس چې د کم مشین په زور باندې کېږي هغې ته موږ څه وایو ډایلیسس مشین چې دی نو وایو ټیک ده اوس په دې کې یو خبره ده په دې کې دا خبره ده که نه چې آیا دا چې کوم مشین دی نو د دې عموم ځان له چې دی نو څه نوم شته او که نه نو او د دې مشین چې دی نو دې ته موږ څه وایو ډایلایزر چې دی نو وایو صحیح ده دغه مشین ته چې دی نو ډایلایزر ویلې کېږي او دغه مشین کې چې دی نو بیا ما سره فلویډز موجود دي چې هغه به ما سره صفایي کوي نو هغې ته به ویلې کېږي ډایلایزر فلویډز په خبره باندې ورسېدې او کو نه رسېدې نو مطلب دا چې زموږ په باډي کې کمی کډنیز موجود دي هغه کار نه کوي چې کله هغه کار نه کوي نو په بلډ کې به ویسٹ پروډکټ جمع کېږي چې ویسٹ پروډکټ جمع کېږي هغه ویسٹ پروډکټ به زه د یو پروسس په نوم په یو پروسس په زور باندې وباسم چې د ډایلیسس ویلې کېږي ډایلیسس په زور چې زه کله ده وباسم د هغې دپاره به ماله مشین پکاري هغه مشین ته ډایلایزر ویلې کېږي او چې کم مشین کې ما سره کم صفایي والا فلویډز هغې ته به څه ویلې کېږي ډایلایزر فلویډز ویلې کېږي بس دا چې دی نو موږ سره سمپل چې دی دې ته د ډایلیسس فلویډز هم ویلی شي دا خو ما سره چې دی نو پروسس شو اوس دې ځای کې موږ سره د ډایلیسس چې کوم دی که نه د ډایلیسس دوه مین چې دی نو موږ به ورته څه وایو دوه طریقو باندې چې دی نو ټو ټایپس دي ما سره صحیح ده یو ته به ویلې کېږي هیموډایلیسس ٹھیک ده او بل ته به ویلې کېږي پیرټونیل ډایلیسس پیرټونیل ډایلیسس ګوره هیموډایلیسس چې کوم دی که نه نو دا به ته ما سره څه چلو کېږي دا به ته ډایرکټ چې دی نو دته یو غټه کینوله چې دی نو پاس شي صحیح ده او په دې کې چې دی نو یو ټیوب پاس کېږي صحیح ده په کم ځای کې به پاس کېږي په ګټ کې به پاس کېږي زموږ چې دا کومه ابډومینل ایریا ده په دې کې چې دی نو یو ایریا ده هغې ته پیرټونیم ویلې کېږي او هغه ایلیمنټري کینال کې چې کوم موجود دی دا چې هم کم ګټ والا ایریا ده دلته کې آرټریز ده او دا وینز ډېر زیات راغلي نو په دغه ځای کې به زه یو ټیوب پاس کوم نو د هغې په ذریعه به کوم څنګه به کوم اوس به یې ته وویل لیټ سه موږ به چې دی نو هیموډایلیسس خبره وکړو ګوره
نو موستلی چې دی نو په لاس کې هم چې دی نو هغه کینولا پاس کېږي. صحیح ده. ته به چې دی نو لاین پاس کړي. لیټ سې تا دلته کې چې دی نو لاین پاس کو. صحیح ده. تا لاین پاس کو. چې کله تا چې دی نو لاین پاس کو نو د هغې لاین نه به لیټ سې دا ما سره چې دی نو یو مشین دی. صحیح ده. دا ما سره مشین دی. صحیح ده. نو د دې لاین نه به یو چې دی نو پایپ راغلی هغه به داسې چې دی نو دې لاین سره کنیکټي او یو لاین به بل داسې چې دی نو راغلی. صحیح ده. د یو لاین به چې دی نو کار دی چې هغه به بلډ دې اړخ ته چې دی نو راوړي. څه چل به کوي؟ مشین ته به چې دی نو راوړي. او د یو لاین به کار دی چې هغه به د مشین نه دا بلډ چېرته وړي هغه به دلته چې دی نو راوړي. صحیح ده. اوس ګوره چې کله ته ما سره د دې ځای نه بلډ را روان شي لیټ سې دا بلډ دې ځای کې چې دی نو را روان شو او مشین ته راغی. صحیح ده. نو په دې مشین کې بیا داسې چې دی نو لیئرز موجود وي. لیئرز چې په هغه لیئرز کې ما سره څه موجود وي؟ ډایلیسس فلویډز موجود وي چې د هغې فلویډز ما سره کار څه وي؟ دقه صفایي کول کم کار چې زما کډنیز نه کوي. نو هغه ما سره په مشین کې چې دی نو وشي د مشین نه پس د بل لاین په ذریعه هغه بلډ چې دی نو لاړ شي چېرته؟ باډي ته انټر شي او دغه شانتې د باډي نه نور بلډ چې دی نو راځي او هغه واپس د دې ځای نه چې دی نو صفا کېږي او دغه شان دا پروسس چې دی نو روان وي. که لیټ سې تاسو په خپل بک کې وګورئ په دې کې الریډي چې دی نو دا شیز کلیر شوی هم دی. ټیک ده. ښه بله یو خبره ده چې آیا اوس دې ځای کې یو کوېسچن دی چې دی به د څه نه چې دی نو مطلب د دې دا بلډ چې کوم را روان دی دا بلډ صحیح ده دا بلډ خو د دې باډي نه را روان دی که نه او دلته راځي نو دا چې کله دا بلډ دلته کې راورسي که نه نو چې کوم دا ډایلیسس فلویډز دی نو دې ته به څه شیزونه ډیفیوز کېږي؟ څه به ډیفیوز کېږي؟ ویسٹ پروډکټ به ډیفیوز کېږي. ټیک ده. ویسٹ پروډکټ شو. صحیح ده. واپسې به څه ډیفیوز کېږي چې کوم ویسٹ پروډکټ کې خو هر یو شیز راځي نایټروجینیس ویسٹ هم هر یو شیز او ایکسس فلویډز دا مارکر هم زما په خیال چې خراب شوی ایکسس فلویډز به چې دی نو راځي. صحیح ده. دا ایکسس فلویډز چې کوم دي که نه نو دا به څه کار کوي؟ یو دا به زموږ په باډي کې جمع کېدل نو پړسوب به پیدا کوو که نه دغه شانتې که ویسٹ پروډکټس دي لکه یوریا شو کریټنین شو یا نور وټ ایور چې کوم څونه ویسٹ پروډکټس دي الریډي موږ لاست لیکچر کې ویلي دي نو هغه چې کله په باډي کې جمع کېږي نو مسلې به جوړېږي. نو دا فلویډز چې کوم دلته کې لیټ سې دا هغه فلویډ دی. صحیح ده. دا هغه فلویډ والا ایریا ده. نو چې کوم بلډ را روان دی نو د هغې نه چې کوم ویسٹ پروډکټ دی که نه چې کوم ویسٹ پروډکټ دی هغه به دې فلویډز ته راځي. صحیح ده. او چې کوم صفا بلډ دی هغه به مخکې ځي او هغه به باډي ته انټر کېږي. صفا خبره باندې ورسېدې او کو نه رسېدې نو دا خو دغه شان چې دی نو هیموډایلیسس چې دی نو کېږي. بیا په دې بک کې ستاسو پکچرز هم چې دی نو ورکړي دي. صحیح ده. اوس په دې کې چې دی نو یو بله خبره اوس یو دی پیریټونیل ډایلیسس. پیریټونیل ډایلیسس څه ته ویل کېږي چې ستا کومه دا ایریا ده ګټ والا ایریا چې ستا کومه ده ټیک ده دې ګټ والا ایریا کې تا ته چې دی نو څه چلو کي دې ګټ والا ایریا کې تا ته داسې یو کیتیټر به راپاس کي. صحیح ده. څه به راپاس کي؟ یو کیتیټر. کیتیټر څه ته ویل کېږي؟ یو ټیوب. صحیح ده. په دې کیتیټر کې به تا ته څه چلو کي؟ په دې کیتیټر کې به تا ته فلویډز چې دی نو در واچي او ستا چې کومه ګټ والا ایریا ده نو هغه به څه چلو کي؟ هغه به د هغې فلویډز نه ډکه کي. لیټ سې دا ګټ والا ایریا ده نو دا ځای به ستا داسې د فلویډز نه به ډک شي. ټیک ده. چې کله د فلویډز نه ډک شي نو په باډي کې چې څونه ویسټ دی په باډي کې چې څونه ویسټ دی ابه راځي او دې ته به ډیفیوز کېږي دې ځای ته دا چې کوم ځای ته دا کیتیټر راپاس دی نو دا الریډي دې ته پته لګي چې دلته کې فلو زیاته ده نو چې کله دلته کې دا ګټ ته ډیفیوز شي نو بیا به څه چلو کېږي؟ بیا به د دې ګټ نه چې دی نو د دغه کیتیټر په ذریعه باندې چې دی نو څه چلو کېږي لکه دا لیټ سې دغه کیتیټر شو نو د دې کیتیټر په ذریعه باندې به دا فلویډ د باډي نه بهر وباسي. باډي نه به څه چل کې ایکسکریټ پیږي. صحیح ده که نه؟ دې سمپل مطلب دا دی چې لکه وګورو تا دې ځای کې چې دی نو یو پایپ پاس کو هغه پایپ چې دی نو څه چلو شو دننه چې دی نو پای کې فلویډ جمع کېږي تا پکې یو فلویډ ور واچو. ښه دا فلویډ چې ته په دې کیتیټر کې کوم ورکړې نو دغه ته څه ویلې کېږي؟ دغه ته هم ډایلیسس فلویډز ویلې کېږي. صحیح ده که نه؟ دغه ډایلیسس والا فلویډز به چې دی نو ته اول دې خېټې ته ورته ور واچې چې هلته څونه هر یو شیز چې دی نو جمع شي ډیفیوز شي د هغې نه پس به چې دی نو ته د باډي نه ایکسکریټ کې د یو کیتیټر
په ذریعه باندې. صحیح ده. دې ځای کې چې دی نو ستاسو په دې بک کې دا پکچر ورکړی هم دی. دا که تاسو وینئ دا یو پکچر نو که ته وګورئ نو ابډومینل ایریا کې چې دی نو یو کیتیټر پاس کو. صحیح ده. چې کیتیټر پاس شو نو ډایلیسس فلویډ ځای ورکړل. چې کله ډایلیسس فلویډ ورکړه دا ابډومینل ایریا نو بیا چې کله دا ډک شي نو د کیتیټر په ذریعه باندې به دا د هغې نه راوباسي. صحیح ده. نو دا دغه شان دی چې دی نو موږ سره کېږي او واپسې دا ډایلیسس دا چې کوم بره دی نو د هغې هغه پکچر هم ورکړی دی. خو که لیټ سي یو پیشنټ دی او هغه چې دی نو تا سره نه ټیک کېږي، لکه لیټ سي تا ووایي چې یاره مونږ سره چې دی نو په ډایلیسس باندې هم کار نه کېږي او دا خو ټول عمر دی، ټول عمر خو چې دی نو زه به څه چل کومه ډایلیسس کومه، نو بیا د دې نه پس یو بل کار راتلی شي چې هغې ته کډني ټرانسپلانټ وایي. څه ته ویلې کېږي؟ کډني ټرانسپلانټ ورته ویلې کېږي. کډني ټرانسپلانټ کې بس چل کې کډني ټرانسپلانټ کې مطلب دا چې ستا په باډي کې چې دی نو دوه ګردې دي. صحیح ده. ستا باډي کې چې دی نو دوه ګردې دي، دا یو ګرده کار نه کوي نو ته به بل کس وګوري، ته به یو بل ډونر وګوري، هغه نه به چې دی نو ته ګرده واخلې او ځان ته به یې چې دی نو ولګې. خو په دې کې دا دونه اسان نه چې د یو ځای نه ګرده راوالو بل ځای کې ولګو. د دې پوره پروسس دی. څنګه پروسس دی هغه ځان له یو ټاپک دی کې مزه. خو سمپلی دا چې ته ورته سمپل چې دی نو دا ویلی شي چې که یاره لیټ سي یو پیشنټ دی او هغه چې دی نو خپل کډني چینج کول غواړي، خپل کډني چې دی نو هغه کار نه کوي او د بل نه اخیستل غواړي نو اخیستی شي. خو د هغې دپاره به ته میچنګ امیون سسټم والا میچنګ دغه والا به چې دی نو ته ډونر ګوري چې ستا هغه سره میچنګ چې دی نو راځي. څنګه میچنګ راځي ځان له ټاپک دی. خو دا چې کله لیټ سي یو ګرده خراب شي نو د هغې یو علاج دا هم دی چې ته د هغې ټرانسپلانټیشن وکړه. ټرانسپلانټیشن مینس چې ته د بل نه ګرده واخله او ځان ته یې ولګوه. خو په هغې کې مسلې بیا راځي. په دې کې هم چې دی نو دا خبره لیکلې ده چې a living donor may or not be relative to the patient. In all cases the donor's kidney is matched with the patient's immune system. مطلب دا چې موسټلی اوس دونه هر یو شیز ایډوانس شو چې هغې کې ډونر سره مسلې نه راځي. بس ته ګرده ولګې کار کوي دله ډېره موده ده چې دی نو کار وکړي. خو دا یو ورکوټ ټاپک مې په دې باندې چې دی نو ځان له ویډیو نه جوړول پکار. بس سمپل دا چې ته ټریټمنټ آف د کډنیز کې نو په هغې کې یو خو دا دی چې ته ډایلیسس کوه. که ډایلیسس نشي کولی یا وټ ایور تا ته پته ولګي چې اوس خو ډایلیسس چې دی نو مسله شوه، دا ټول عمر دی ورځې چې دی نو دوه درې ډایلیسس ضرورت دی نو بیا به ته خامخا چې دی نو کډني ټرانسپلانټیشن کې. ټیک ده. زما په خیال دلته چې دی نو زموږ چیپټر هم ختم شو. د دې نه پس چې دی نو راځي ستا کنټریبیوشن آف د مسلم ساینټسټ. په دې باندې هم چې دی نو لږې خبرې وکړو. ابوالقاسم دی کنټریبیوشن آف الفارابي دې باندې مو خبرې کوو. خو د دې نه پس چې کوم زموږ ټاپک دی هغه دی ستا کوارډینیشن اینډ کنټرول. صحیح ده. انشاءالله کوارډینیشن اینډ کنټرول به هم چې دی نو سټارټ کوو. او د دې نه علاوه زموږ چې کوم د 9 کلاس لیکچر دی نو که لیټ سي څوک کتل غواړي نو هغه هم موجود دی. صحیح ده. او انشاءالله ډېر زر به چې دی نو د اف ایس سی لیکچر هم سټارټ کوو. د اف ایس سی دا بایو لیکچر باندې به چې دی نو سټارټ اخلو. خو هغه به اردو کې وي یا به پښتو کې نه وي. بیکاز زه غواړم چې تاسو مخکې ځئ نو چې کم از کم اردو یې زده کړئ. ستاسو د اردو نه خلاصېدل نشته. بس دا یو پښتو کې د بایو د 9 او د 10 دا ځکه پکار و چې ستا یو بیس جوړ شي. بیس دې جوړ شو مخکې ځه بیا چې دی نو خپل نورم لینګویجز زده کوه. نیکسټ لیکچر کې ملاویږو. السلام علیکم.